وقاس على اللادي فوقا سيبغت نشتت الارض توخينا ها السلام علیکم قدر منو استاد سرور عمران اللہ معراج یا مدا سات تاسو ما ګورې زما د یوټیوب چینل عمران اللہ معراج او د فیسبوک پانی عمران نه قدر منو وقاص تیرا سرا او زستا سرور یا مدا ست پته دا پدا محل خپل کلی کې ما خپل په کلی کې مدو زونه ډیر زیات خوخیږي اکثر چې کلی کې هم زیات ټیمل ته تیرو ما یو د خوړ په لګټو کې او یو د غر په سانګه کې د غر یو سانګه د چاغه مې ډیره خوخه ده الته کې خېجو اگر در تخایو مازیګری بال ته کې تیرو امید د چې سخکولی پټوان نظارې اغم تاسو ته وخایو خو خبره ده رواني کو په خوړ کې وقاص خان رضا نن چې تاسو د پته لګیدلې چې زمون د دې لاګ ورته وایو وی لاګ ورته وایو لاګ ورته وایو سج ورته وایي د هغې ټایټل چې کوم دی د کسبګر یم نو کسبګر تاسو چې څنګه د ټایټل ته ګورئ تاسو به اندازه کیږي چې څه مقصد دی د کسبګر یم دا څه ټایټل دی نو خبره دا ده چې دا به د په لاره باندې ولته کې چې کله ورسو وایو به دا چې کسبګر مقصد څه دی زموږ د دې خبرې خو د هغې پورې چې کوم دی د دې لارې ملګرتیا را سره وکړي راځئ د خوړ له ښکلې نظارې او د دې لارې د ښکلې نظارې وګورئ وقاص نه واوړېدو زه په هغه پسې ورځم تانه ورته پته لګی کرا مخکې څه خبرې نه کوم سامي ډېر را بیسا شوی دی هغه مخامخ ګټ چې در دښکاري قسم در نه ښکاري خیر هغه نه مخکاري شي هغه زمونږ منزل دی هلته به رس خا قدر منو چېرته چې راتلو زمونږ هغه منزل بس نږدې دی دغه شاته ګټ پته دښکاري دغه زمونږ منزلو بس تقریبا را ورسېدو ورته لږ یو څو قدمه پاتې دي وخاصه که نه راځي چې وخېږو غر په خدو کې لږ معمولي لاره سړی نه ګډوډ شي نو بیا چې کوم دی قسم یې څه ګډوډی نو دا لږ اوس په دغه ګټ باندې به ځو او هغه ګټ ته به وړو او لاندې تاسو دا ځای لیدای شئ هغه انګریزی کې څنګه خبره کوي وقاصه چې مطلب سخت ښکلی ځای همیشه د سختې لارې نه پس راځي الله اکبر نو تاسو ته بھائی نظارې چې کوي نظارې شکر الحمدلله راوختو خو که دا ویډیو مې مور وکته خاق درمنو مونږ لتلا هاغه ګټو تاو او مونږ راغلو دې ګټه چې دې ته مونږ راتله نو په کار بیا ورزو خپل هغه ځی ته څکه نو لږ دمه کیږو مونږ به دمه شو تاسو چې کوم دی د دې نظارو دا ډرون شارټ وګورئ په بابوکي باندې هغه مخامخ غر چې درته ښکاري مطلب وریځو کې لږ شان ډوب هم دی لایټنګ دغه طرف ته لږ برابر نه دی نو هغه چې کوم دی دغه بابو کې سر دی چې واوره پې ښه زبردسته دا ساحت هم ورېږي موسم یخ دی هوا یخه دا خو مونږ په دې لار راوختو نو خولې شوي وو مونږ له ګرمي کېږي لږې اوبه به وڅکو او ځان سره راخېجولې دي ځکه اوبه
لکه ګران راشي میلاوي شي بس دا نور نظارې چې کوم دی تاسو د ډرون په سترګو وګورئ خواوشا بیا را کوشي خبرې کوم کسبګریم زموچیم کسبګریم زنئیم کسبګریم زکولالیم کسبګریم انګریم کسبګریم قصابی یم کسبګریم زچمیاریم کسبګریم ز تیلیم کسبګریم زجولایم کسبګریم پراچیم کسبګریم ز پختنیم کسبګریم ز انسانیم کسبګریم کسب حسب نسب نده کسب حسب نسب نه ده دا کسبونه دی روزگار ده دا کسبونه دی روزگار ده دا حاجت ته ضرورت ته دا معیار د سپک درون نه ده دا نامه د اصل نه دی دا نامه د نسل نه دی کسبګر درنول غواړي هنرمند نازول غواړي دا نظر خپلول غواړي دغه راز ضرورولای ده دغه راز د ترقی ده قدرمنو څنګه چې تاسو ته نن د دې ولاګ دا ټایټل پته د چې کسبګر یم کسبګر دا ټایټل مې د علی خان امید د دې بس کاپیرو ته مې بوزي د دې کتاب نه راوچت کړو زمونږ معاشره ډیره د تنگ نظرۍ ښکار ده یو بل ته بلا بلا نومونه وایو خو مونږ ټول دا نه هیرو خالق مالک رازق پیدا کوونکی بادشاه ډیر سخت غندنه کوي او خلاف ده ځکه چې مونږ ټولو ته پته ده ادم او د هوا ابې اولاد یو پاغې کې سپک درون نشته نور چې کوم هنرونه دي داغې په لحاظ سره چې کوم نمونه مونږ خپل کړل دي او بیا په کوم نظرۍ باندې خپل د معاشرې دی خلکو ته ګورو چې هغه ونه غندلی شي نو داغې مونږ مجرمان راځو د علی خان امید دا کتاب چې کوم دی په دې کې ډېر څه دي قدرمنو ډېر څه داسې موضوعات دي چې هغه ډایرکټ زړه ته کوزیږي نو څوک چې هم دا ګوري نو هغو ته خامخا ویمه چې دا کتاب یو ځل خامخا وګورئ که ستاسو خوښ نه شو د هغې ذموار به زه یمه 1500 روپۍ د دې کتاب قیمت دی که ملګري زموږ د لاسه مطلب دا خپلول غواړي نو د پښتو ژبې خدمت ته کو به یې په 1500 روپۍ باندې دا کتاب میلاویږي په مارکیټ کې خو مقصد د خبرې دا دی قدرمنو چې الله پاک ته مونږ نازولی کیږو څنګه قدرمنو زمون هنر زمون کسب چې کوم دی پاغي ورته نه نازولې کیګو مونږه الله پاک ته نازولې کیګو نو هغه به ورته مونږ خپل په مخلصي او په تقوا باندې نازولې کیګو نو باید چې دا خبرې د خپل د معاشرې نه وباسو او کم چې زمونږ نه کل ملګری دي همزولي دي هغه دې په دې خبرو باندې کار وکي چې پلان کې دی زما وروره سلور ګوټي زی ته به پلان کې هم ځي سلور ګټې زی ته به پلان کې هم ځي نو که مونږ بل کس ته په کوم نظرۍ باندې په دې دنیا کې ګورو نو هغه چې کوم دی زموږ په دې نظر باندې هغه ته هېڅ پرخ نه کیږي خو هغه اصل کې مونږ د دې کوم نظرۍ ښکار کیږو په خپله ځان ته ځکه چې مونږ بل انسان ته په کوم نظرۍ باندې ګورو نو دنیا کې چې کوم دی زموږ نه پکې لوی لوی خلک الله بیا پیدا کړی دي چې بیا هغو ته مونږ مخې ته کیږو نو ځان ورته د کوم نظرۍ ښکار کیږي نو چې ته کله بل انسان ته په کوم نظر سر نه ګورې الله پاک تا چېرته هم د کوم نظرۍ نه ښکار کوي قدرمنو یو ځل بیا درته وایمه که دا کتاب څوک غواړي دا کتاب چاته پکاري نو رابطه دې وکړي په میسج مسنجر باندې انسټاګرام باندې په فیسبوک باندې په هر ځای کې رابطه کولی شي کتاب به انشاءالله تاسو ته میلاویږي او هیله لرو امید ساتو چې زموږ دا کلی چې کوم دی دا د دې دا یو څو شارټونه چې کوم دي هغه به ستاسو خوښ شوي
چنچنو یو سیلو ماغه دی روان دی ګرځي ماخام ته لږ ساعت پاتې دی ما وقاص په لږ ساعت نور دلته کې کینو بیا به د هغې نه پس کوزیږو دا لاک چې کوم دی دا به په دې ځای باندې ختمو خو د هغې نه مخکې بیا دې ملګرو ته یاده کړمه چې د یوټیوب چینل مې جوړ کړی دی هغه ملګرو ته پته هم دا چاته چې نه یې پته نو د عمران الله معراج په نوم باندې دی هغه راله سبسکرایب کوئ او کوشش به کوو چې د وخت وخت سره تاسو ته ډېر څه وښایو څه چې په خپله یې نو غواړو بچې هغه تاسو ته وښایو نو زموږ دپاره به مې یو ښکلې خبره یې ستاسو دپاره به مې نو دغلته کې سیند دی د سوات هغلته کې چې کوم دی د مدین خوړل دا دنګ دنګ غرونه دي ور رانه پناه شو وریځې دي دلته کې موږ ناست شو د دې نه خوندونه اخلو تاسو د تلو نه مخکې چې کوم دی چینل سبسکرایب کوئ د لوی الله په امان.